الرحيم دلتا فايل ولنه دا چې موږ سره کلم چې تاسو سره ټیبولیټډ ډیټا وي او پاخ کې د ملټیپل کرایټیریا په بیس باندې د ګوري مثال په تور باندې دا اوسې مو سره دا ورټیکلی چې د کومه ډیټا مو سره د سیلمنز ولا راغلی یا اني داسې فور ایگزامپل الفابیټیکل ډیټا وي چې پاخ کې موږ سره مختلف قسم الفابیټس وي دغه ډیټا د سلیکشن په بیس باندې دغه مختلف فور ایگزامپل د جنوري د فروری د مارچ د مثال په تور باندې تاسو سره چې کرس کتا یا مثال په تور باندې تاسو سیلو پرشیس کړی دی په هره میاشت کې مختلف مثال په تور دی تاسو کسټمر دی تاسو نه په هره میاشت کې سودا کی یا مثال په تور باندې قرضای نه اخستی په کومه میاشت کې اخستی ته د دغه سپیسیفیک نیم په بیس باندې په یو سپیسیفیک من کې د هغه مخې ته چې کومه مثال په تور باندې ګورئ دلته ما نیم امجد سره کړلو په دغه امجد سره په جنوري کې دمره فار ایگزامپل دا ګوره دا رو به زه ټوله هایلایټ کوم چې پته درته لاګي په دغه امجد کې په جنوري کې دمره فار ایگزامپل ګټه کړې په فروری کې دمره کړې په مارچ کې دمره کړې مطلب دا چې امجد زه سلیک کوم دا ویلیو ورسره چینج کوم دلته د ما سره ډفرنټ ریزلټ رودرومي نو دی موږ چې شي په بیس باندې کتای شو دغه لپاره موږ سره فارموله استعمالیږي د وی لوک اپ والا وی لوک اپ اصل کې لوک اپ څه شي ته یو شي کتو ته یې کنه کلم چې ته ورټیکلی ډیټا چې چې کې په یو ټیبل کې ګوري اختمون سی اختمون یې لوک اپ یایو کله چې ته هوریزنټلی ګوري نو اختمون اچ لوک اپ یایو ګره هوریزنټلی مطلب دا چې دا ډیټا نه دا په دغه شکل کې پراته ای مثال په تور باندې دا مو سره اوس کالم کې دا ډیټا دا کنه دا مو سره په کالم کې دا ډیټا دا کله کالم کې نه مثال په تور باندې دا سی په رو وایس کې ډیټا ګورم نو دغه تمون هوریزنټل لوک اپ یایو ورټیکل زون لا فارمولا هوریزنټل زون لا اوس په دغه کمپلیټ ټیبل کې د وی لوک اپ بیس باندې ډیټا ګوره دلته مو شیر کړی مو نه مو ورکړی مو هیب فار ایگزامپل دلته مو شیر کړی جنوري مسلې کړی نو دلته په دغه لیست کې او کسی اوس د نورو کسانو ولا نه صرف او صرف هغه چې چا نیم مو هیب وي مثال په تور باندې دلته مو هیب دغه لیست شولو دلته مو سره چې شی په جنوري کې کومه ویډیو دا اوس اتوماتیک بیا راخلی 83 فار ایگزامپل دلته زه دا نیم چینج کوم دا نیم مو چینج کړلو دا مو شیر کړو ماجد مکړلو دا مو سره د ماجد د جنوري ډیټا شواله فور ایگزامپل دې نه مچ شیک کړلو دلته مله ډیټا مو د سیر کړل دا د مو د سیر اوس مو د سیر مخې ته وګوره دا مو د سیر دی ډیټا چې 34 فور ایگزامپل دلته زه راغلم دلته مچ شیک کړو امانلی مکړلو امانلی مخې ته چې دی دا په کومه میاشت کې په جنوري کې اوس که مثال دا هم یوې میاشتې لپاره که زه اوس بله میاشتې وله ګورم زه به په فارمولا کې چینج کوم مطلب دا په دغه باندې تاسو سره یو سپیسیفیک رو کې تو سره ریکارډ سرچینګ کیږي نورمالی دا ریکارډ سرچینګ د پوره ولنه خبره ده چې د تهاری وو ته یو خپل نمبر ساين شي فور ایگزامپل دا فرست ته دا سیکنډ دی ګوره کوم مثال په تور باندې دا کاونټ کوم دا پهلا کالم دی دا سیکنډ دی دا ثرد دی دا فور دی دا لیکل ضرورت نشته خو تاسو ته فارمولا کې د یوز په وجه باندې دا لیکن چې پته ته لګي دا چی شو دا ست شو دا اٹ دا ناین شو لو فور ایگزامپل دا مو سره 10 شو لو دا 11 شو لو دا 12 شو لو دا مو سره 6 شو لو دا 13 شو لو اوس زه چې شي کوم زه غواړم چې د دسمبر دوندر امان د پوره د دسمبر د لاس دا ریکارډ راو وسم زه ګورم که هایلایټر پر سکرین باندې ته په نظر راغی دا دا آن کوم بیا لږه پته درته لګي فار ایگزامپل ګوره دلته مو څه وکړلو د اوندل ریکارډ د پوره کوم ریکارډ د پوره امان د پوره د دسمبر ډیټ ګورم نو دسمبر ډیټ نه سو دي ته مو دسمبر ولي کلو نو په دسمبر لیکلو باندې دا ډیټ تاسو سره نه راوځي مثال په تور د سشي باندې راوځي د پوره فارموله او فارموله یې څنګه دی فارموله ګوره دا فارموله ده مثال په تور باندې دغه کې کوه کسي اولنۍ مو سره چې راغلي اولنۍ دا کالم ګوره دلته کلر وایز تاسو سره دلته کلر ورته ساين شول دغه ته څنګه یې ساين کړو د سی بلو کلر ورته ساين کړلو د کمپلیټ ټیبل ته سور کلر یې ساين کړلو اوس دا نه بعد مثال په تور باندې دا زه ته چې ساين کړو دلته کومه ویلیو مونږ ورکو فار ایگزامپل دلته مو چې ورکړي
دوم ور کړه دوزه کې مو سره شیخ کوری دوه کوری کنه کور په هغه فرمولا کې د نن ایس ویلی وی کړي وی لوک اپ یا لوک اپ ویلیو څه چې شی ګوري زدا ګورم په چې شی کې ګوري هغه مکمل ټیبل بوله ور کې په کوم فیلډ په بیس باندې غواړي د دغه فیلډ د نن سره انډیکس دی فار ایگزامپل د فرست انډیکس شولو د سیکنډ شولو کور د فرمولا دوزه کې زیرته بیا لیکم چې تاسو ته لګه کلیر شي چې دا موږ سره انګه کو فار ایگزامپل دلته ما ولي کلو وی لوک اپ وی لوک اپ کې زه چې شی ګورم زه به دلته یو ویډیو ګورم چې په دغه ځای کې کومه ویډیو راشي په ما کوم ځای کې ګورم زه به مکمل ټیبل سلیکټ کړم په دغه ټیبل کې ګورم دا ټیبل مو سلیکټ کړلو دغه ځای پر سلیکټ شو فار ایگزامپل دا لاندې خانه به کې فعل حال بزت شو کوم دا به لاندې داسې راکوس کوم اوس پکې دام شولو مکمل ټیبل شولو خیدان بعد بزت شو کوم زه به کاما وکم کاما نه بعد دلته چې کالم انډیکس نمبر کالم انډیکس نمبر دا کالم دی کنه دا انډیکس نمبر دی کوم انډیکس کې ګورم زی مثال په تور دسمبر ولا ګورم دلته به څه ولي کوم زه به 13 ولي کوم دا نه بعد کوم دلته څه شي فور ایگزامپل کلم چې څه شي ولي کی ټرو ولي کی نو دا به موسر څه شي اپروکسیمیټ میچ ته پر ابو زیرو لیکو او ان اپروکسیمیټ مطلب دا اگزیکټ چې کلر ویلی میچ بیا را وخلا ورنته ما راخلا یو پر موږ سره ون دی نو مات شي وکړلو ای ټرو پر موږ شي ولي کلو زیرو مو ولي کلو انټر مکړلو او دې ته چې رانه واستو څه لري رانه واستو ځکه رانه واستو دې ته مات شي لیکل نه وي دې ته به زه ولي کوم فور ایگزامپل واجد چې واجد مو ولي کلو واجد په دسمبر کې شي وي دا ویلیو کنه ی کی سټن مې فور ایگزامپل دا نامه به زه ډیټ کوم ا دغه به شي جوړ کوم دا نه به زه باسیت جوړ کوم چې باسیت پکړو نو باسیت مو سره دا نامه ولې ته چروشي ای باسیت ولا چې ګوره دا روبر ته زه سلیکم به دا پته لګي دا باسیت په دسمبر کې چې 45 45 رول کنه مطلب او که خیر وکي کور خو خو کی خدا مشکل پکې وای چې هر ځل چې زیو نوې رو ګورم یغه به پرد شي کوم دا ویلیو چینج کوم فور ایگزامپل دا مو 12 کړلو 12 مو سره نومبر دی دا مو چې 12 کړلو انټر مکړلو نو اوسې په کوم دغه منت ولا چې کوم ډیټا دا مو سره ګوري دا باسیت په دغه من کې څه باسیت مثال په تور باندې مو سره دا رو دی دلته به کې را سره سره دلته مو سره چې 38 75 نه لګا نه مطلب دا چې ډیټا دا هو موږ سره فکس شو ولا دا زه ټیبل هم ته جوړالای شم دلته هم دغه نظر شي کولای شم ډراپ ډاون لیست جوړالای شم څنګه فور ایگزامپل دلته مو شی ولي کړو دلته مو سیلمن څومره دی په دغه لیست جوړاوم ورسره ورسره چې کوم منتی د منت لیست جوړاوم نو سیلمن لیست جوړیدل دلته د مو سره لیست وسی دلته د مو سره د منت ولا لیست وسی په دروزه کې مو کلیک وکړلو زه به چیرته راشم زه به راشم ډیټا فیلډ لا په ډیټا کې به زه ډیټا ویلیډیشن لا راشم په ډیټا ویلیډیشن کې به دلته لیست واخلم لیست مو واستو دلته به کلیک وکم په دغه لیست کې به ټول نامې راوالم ځکه چې دغه لیست زه جوړوم انټر مکړلو دلته مو سره لیست جوړ شولو دا چې څومره نامې مو ته لیکلو ضرورت نشته دغه ځان سره کالې شم فور ایگزامپل چې دلته موږ سره کوم د منث نیم دی د منث نیم د برابر زه بیا دلته راشم ډیټا ویلیډیشن دلته بم ز لیست ډراپ ډاون لیست په جوړ کوم دلته مکلیک وکړلو فور ایگزامپل دلته راولم دغه لپاره به څه وکم دا مو سره من دا لیست دی زه به دا کمپلیټ لیست په دوه ځنه سلیکټ کوم لیست مې سلیکټ کړلو اوکی مکړلو دلته مو سره څه جوړ شولو ای جنوري نه وخت تر د دسمبر پورې مو سره دا لیست جوړ شولو مله دا په سپیرې مدو کې به فرق نه راسي دوه نظر ډایرکټ سلیکشن کړئ شم و دلته چې د سیلمن کومه نامه مثال په تور باندې دلته مو دا سلیکټ کړو دلته مو جنوري چې دلته مو سره څه راشي د شي ذات په جنوري کې کوم انکم دی یا تاوان دی یا کارز دی ا ډیټ مو سره راشي ادھر پر موږ چې وکړو انډیکس فارمولا سره یو بل دوه فارمولا اډ کړه چې موږ ورته سی موږ ته میچ یو اول ورته په انډیکس باندې وخم فور ایگزامپل دلته مو چې ویل کلو مو ایکول ویل کلو په سیمپل وی لوک باندې دلته مو چې ویل کلو مو ویل کلو وی لوک اپ په وی لوک اپ کې په کومه نامه باندې ته سرچین کې په دغه نامه باندې کم په څه شي کې په دغه ټی کمپلیټ ټیبل کې کم فور ایگزامپل دا کمپلیټ ټیبل مسله کړلو په دغه ټیبل کې کم کاما په کوم کالم کې کې اوس په دغه کې تی جنوري کې ګوري په جولای کې ګوري تبا کالم نمبر ولي کې برمې تاسو پوهې د پر نمبر لیکلی دی فور ایگزامپل زی په 8 کې 8 مو سره چې شي په جولای د پر دم 8 ولي کړو ا دغه بعد 0 چې شي په پر ایگزیکټ مطلب دا چې ریکارډ وی کدا سه نو تو په خپل ټایپ کې چې په دغه لیست کې شتانه او دلته به شي نه وسی یو پر مونږ شي لیکو او پر مونږ دغه نږدې نه ما فور ایگزامپل یو کس امجد په ځای باندې امجدلی پرې هغه کړه ټایپ کړه لا نو دا اپروکسیمیټ نه دی دا ایگزیکټ مونږ سره میچ نه دی
دوه قسمه میچ دی مون سره یو اگزیکټ میچ دی بل مون سره اپروکسیمیټ میچ دی اپروکسیمیټ میچ ته پر مون چې لګو 1 لګو دی ته ټرو نورمالی 0 1 کې چې وی 1 مون ټرو ته اگزیکټ میچ مون په 0 باندې فالز دی دلته کنه چې فالز دی دلته مو چې ولګل مو 0 ولګل مطلب دا چې اگزیکټ میچ کله نو ما صحیح ته کړګ نه باندې ریکارډ وخوا یو کس شتانه او ریکارډ را ولی نو به غلطی شو دا دلته مو چې کول انټر مکړلو نوز د شهزاد ګور د شهزاد مو سره په دغه لیست کې یو ځای کې پروت دی دا لیست شو دا د شهزاد د کوم منت ولا جولای ولا جولای کې چې 75 89 دلته مو سره 75 89 دا ولا اوس ګور په دغه لیست کې څه ډیفرنس دی مو وی لوک اپ سره یو بل فرمولا کنجسټډ کې ولا غلا مطلب د کمبینیشن د دوو فرمولو په بیس باندې مدا کور وکړو زین چې مو سره چې کومه دا ویلیو یا دا ماتومیټیک شي لکه دغه ځکه چې زبر ویلیو چینج کام کومه ویلیو به چینج کام دا ویلیو چې زه د جولای په ځای باندې د دسمبر ولا ګورم 13 چې د جنوري ولا ګورم 2 مطلب دا ویلیو به مو سره په خپل به پکې لیکم زین چې زه دا ماتومیټیک کم چې د لیست نه زنه ما سره لیکم چې اتوماتیک دا نمبر پکې راځرمي یو لپاره موږ سره یو سیکنډ فرمولا کومه فرمولا یو لپاره میچ فرمولا فور اگزامپل استعمالی اسکیپ کی بو هم چې مو سره د فرمولا ډې سره لیکي دلته زراونه ګور دلته وکسا اولنۍ چې کوم درې ویلیو دي د دوی ویلیو دا هم سیم کړلې ګور په دا ویلیو په بیس باندې فور اگزامپل دلته مو اسکیپ وله دلته مو چې وړو دا فرمولې نه زراونه اولنۍ مو سره په کومه ویلیو باندې ګورم په کوم کرایټیریا باندې ګورم دلته مو په کې شیر کړه I26 فور اگزامپل ګوره دلته زه تاسو ته د آی لوک اپ ولا ویلیو په دغه فوزه کې دا فرمولا استعمالام دا مو ډیلیټ کړل دا نوې فرمولا په کې اچم ایکول مو ولیکلو ایکول نه بعد مې شیر کړو لوک اپ سره وی لوک اپ ورټیکل لوک اپ ورټیکل لوک اپ سره زه په دغه باندې دا ډیټا سرچ کام په چې شي کې سرچ کام په کمپلیټ ټیبل کې سلیکټ کوم په دغه ټیبل کې زه دا ډیټا سرچ کام کاما ایدون بعد مو سره دا کولم نیم دی کولم نیم زین چې مو سره چی راشي دا مو سره د فرمولې په بیس باندې راشي اتوماتیک یوه د پرامون چې استعمال کړو دا میج فنکشن می استعمال کړو په میج فنکشن کې کومه ویلیو ته ګورې زه دا ویلیو ګورم دا مو سره کومه ویلیو دا زه په چی کې ګورم دا زه په دغه کې ګورم په دغه کې ګورم چې کومه وی هغه نمبر را وخلا براله دی نمبرې په لیکل شوی کنه کاما دا مو سره چې فور اگزامپل د لوک اپ ایریا لپاره مونږ شی وکړلو د میچ لپاره فور اگزامپل خدلته مو سره دا ویلیو اصل کې دوزه کې مو شو کړو دغه کې دا میچ کې بزه دا ویلیو ګورم کوما م نه وکړې ځکه دا ویلیو کړ شو وا کوما م وکړلا دا بزه سلیک کم فور اگزامپل دا کمپلیټ رو مو سلیک کړلو اېدار نه باندې کوما وکړه کلم چې مو سره فور اگزامپل د اگزیکټ میچ ته پر چې زیرو کوډ دی کنه دا مو زیرو 8 کړلو دا بزه چې وکم کوما به وکم اوس د دغه بهر نه فرمولې ولا اپ کې بمزه زیرو وکم انټر مکړلو چې انټر مکړلو دلته مو سره چې راوستو شهزاد راوستو مو چې وختو نا ما خو ما نه سرچ کاله کنه ما په کې دا بیلنس سرچ کالو کوم ځای کې په کې غلط شو دلته به زه د فرمولا اگزامپل دا باندې سار ته ورسم انټر به کوم اوس ټیک شوله اصل کې نمبر خو دام دی که نه دا مو کې ما نه واخیستی پهله فیلډ مې موږ سره نمبر دی که نه ما یې څه شي نه سټارټ کړی وای دو ځنه ګوره دلته د فرمولې ته لږ بیا وکسو فور اگزامپل دو ځای کې زه څه شی کوم ما فرمولا استعمال کړه وی لوک اپ وی لوک اپ کې چې شی ګورم چې په دوزه کې زه کوم نیم سلیکټ کم هغه نیم په بیس باندې زه مخکې ګورم فور اگزامپل ا نیم مو سره په دغه فیلډ کې زه لیکم ا نیم به په کوم ځای کې ګور یا په دغه کمپلیټ ټیبل کې ګوري دا مو سره کمپلیټ ټیبل شولو په دغه کمپلیټ ټیبل کې به ګوري په دغه کمپلیټ ټیبل کې به کوم کالم ډیټا راخلی هغه په رمو شې استعمال کو دلته مو میچ استعمال کړو فور اگزامپل په دغه میچ کې چې دلته مو کوم میچ ولا ویلیو په صدر ځکه ورکم چې کوم ویلیو وی کوم ما کړلا
دغه نه بعد به زه څه وکړم، زه به دا کمپلیټ چې کومې ما سره دا فیلډ دی، دا کالم دی، دا کالم مسلې کړلو. دغه نه بعد به زه څه وکړم، دا به اگزیکټ میچ دپاره به زه دا وکړم، بیا به زه څه وکړم اگزیکټ میچ دپاره، دلته به زه زیرو انټر کړم، انټر م کړلو، دلته ما سره هیڅ شی م رانغلو، څه نه رانغلو، دلته به زه اول د دغه لیست جوړ کړم، پسې به دغه لیست جوړ کړم. دغه لیست جوړېدو دپاره زه دلته راغلم. فار اگزامپل په دغه کې ما څه شی وکړو، دا لیست م کریئټ کړلو د څه شي والا، د ټول نیمز والا، دا نیمز م پکې راوستل، اوکې م کړلو، دا نیم خو پکې راغلو. فار اگزامپل دلته ما څه شی وکړلو، ما یو نیم باسیت مسلې کړو، اوس دغه کې م زه څه لیست راوستل غواړم، خو دا لیست په څه شي وي، دا به د منت ولوي. دغه کې زه ډیټا ویلیډیشن لراغلم، په ډیټا ویلیډیشن کې لیست لراغلم، په لیست کې به دلته کلیک وکړم، کوم ځای نه دا لیست جوړ کړم، ما سره لیست دغه نامونه جوړ کړه، دغه ما سره لیست جوړ شولو، اوکې م کړلو. فار اگزامپل دلته ما څه وکړو، دلته ما مای سلیکټ کړلو، دا فارمولا به زه ایډیټ کړم، دلته به ولیکم وی لوک اپ، دلته به ولیکم ایکول ټو وی لوک اپ. وی لوک اپ کې ما فار اگزامپل دا نیم ور کړلو کاما، دغه نه بعد ما کمپلیټ ټیبل ور کړلو کاما، دغه نه بعد ما فار اگزامپل دا میچ فنکشن ور کړلو. میچ فنکشن کې مونږ شی ګورو، مونږ دا نیم ګورو کاما، په کوم ځای کې ګورو، مونږ یې په دا کمپلیټ دغه ټیبل کې ګورو. که میچ شولو نو دغه ځای کې به یو نمبر به راولي، نیومیریکل میچ فنکشن اصل کې تاسو سره ویلیو راولي، دا چې کومه بره ویلیو وي دا ویلیو سره راولي. دغه نه بعد به زه څه وکړم، انټر بې کړم، نو دلته وکړه د باسیت لپاره څه وکړلو، باسیت دلته وکړه. فار اگزامپل دا باسیت دی، او ما من کوم سلې کړی، مای نه سلې کړی، باسیت په مای کې څه 381 381 ویلیو راوسته. نو په دا طریقه موږ سره دا کیږي. بهرحال دا نورو فارمولا که تاسو په ذهن ورسېدو او په پوه شو زدان کړو ښه خبره ده، ورنه تاسو په کورس کې شته نه ده، خو بهرحال که چېرته له بیا مخکې ضرورت هم شولو او په دا طریقه باندې تاسو سرچنګ کړلو، او دا خو لږه ډیټا ده، کله چې ډیټا ډیره شي په اخ کې دا بیا ډیره زیاته فایدهناکه ثابتیږي. خیدانه بعد یې ما سره د نیومیریک ډیټا نه بلکې د ټیکسچوال ډیټا د یو کېدو لپاره درې قسمه فنکشن استعمالیږي. یو پکې موږ سره څه شی کنکټینیټ، کنکټینیټ فنکشن. فار اگزامپل دلته ما څه شی وکړلو، دا ټیکس مې دو ځنه کاپي کړلو، فار اگزامپل دلته ما پیس کړلو، دلته ما پیس کړلو. اوس په دوزه کې زه غواړم چې زه څه شی وکړم، دا سره جوین کړم، مطلب دا سره زه ادانه زه سنگل ټیکس جوړ کړم، څه شي نه په دې چې ما کوم دي کړی دی. دا سنگل ټیکس لپاره موږ سره یو فنکشن دی، ایکول به زه ولیکم، دلته به زه څه شی ولیکم، دلته مو ولیکلو کنکټینیټ، دا کنکټینیټ په نامه باندې فنکشن دی. په دغه کې به څه شی وکړي، دا ټول چې کوم ټیکس دی، دا ټیکس په سلیکټ کې انټر به سی ووهي، ایکول دلته به زه کنکټینیټ، کنکټینیټ نه بعد ما دا ټیکس کاما، دا ټیکس کاما، دا ټیکس انټر مکړلو، دا ما سره څه شی وکړلو، کنکټینیټ کړلو. اوس مثال په تور باندې که خیال وکړي، په دغه په منځ کې ما سره څه شی وکړلو، داسې نو مافي موږ سره نه وي، په منځ کې سپیس ایډ نه کړلو. دغه سپیس ایډ کې دوه پوره په دغه کې بیلټین شی نشته، ته به څه شی وکړي، دلته زه فارمولا بار لرولم، دلته موږ فارمولا بار یو، په فارمولا بار کې چې کوم دا پیلا نمبر میسج دی یا سټرینګ دی یا ډیټا وو، دغه پسې تو کاما کړي، دغه کامې پسې به څه وکړي، ډبل کوټ یا پسې سپیس ور کې، بیا ډبل کوټ یا پسې کاما وکړي، بیا به دلته څه وکړي، دا سیکنډ نمبر چې کوم ټیکس دی دا راغلو، دغه پسې به کاما وکړي، بیا ډبل کوټ، بیا کاما، بیا ډبل کوټ، ډبل کوټ نه مخکې به سپیس کیبورډ نه، بیا به ډبل کوټ ووهي، دا به انټر کې انټر د کلوز پکې چې راغلو، دا سپیس پکې راغلو. فار اگزامپل دا ځنه ما دا ډرېګ ان ډراپ کړو، اخیره پرې راغلم، نو ما سره څه وشو، اوس ګوره که خیال وکړي په دغه کې څه شی دی، پیلا نمبر چې کوم دا خانه خالی، مطلب خالی خانه دا نه اګنور کوي، دلته که ته وکسې په منځ کې دا سټارټ نه دغه لاین شروع دي، ګوره دلته ما که لږ دا سپیس زیات کړلو، دا سپیس مې زیات کړلو، فار اگزامپل دا مې څه کړلو، دا سپیس مې زیات کړلو، دلته که وکسې دا ګوره سټارټ نه شروع شوی دی دغه لاین، دا که وکسې دا دغه لاین سټارټ نه، خو دغه کې دا پیلا ټیکس نشته چې نشته دی، نو دغه پورې چې شی سپیس یې پکې اټ کړی دی، حالانکه په کور نه و. خو بهرحال په دغه کې دوه قسمه پرابلم راغلم، یو دا
چې زه داسې کمپلیټ ډیټا نشم سلیکټ کړی لکه ما سلیکټ کړه پیله کې تاسو خیال وو هیڅ ایرر میسج یې ورکړلو دویمه خبره ده چې که په منځ کې سپیس روش یا په آخر کې سپیس اوس دلته که وګورئ دلته یې ډبل سپیس ورکړی دی نامو په منځ کې سپیس ته وګورئ ډبل یې ورکړی دی اوس یې دل په آخر کې هم ورکړی په سټاپ کې هم ورکړی دی ځکه چې دلته هم ورډ نشته دلته هم ورډ نشته د دغې وجې نه یې ورکړی دی سپیس و دل پسی سپیس ای ورکڑی دا ایخو چونکی مونگ سرا پسی چی ششتانا زدی ای پتا نلگی گی دو زکیم سپیس اکسٹا سپیس ای ورکڑی پا کار نو ای دل پارا مونگ سرا دویان دا پیلا پرابلم کمی آئی چی مونگ چیشی دا ملٹیپل سلیکشن نشو کلی دا ملٹیپل سلیکشن دا پارا مونگ سرا اون دل پارا نیکس پنکشن رو دا کنکیٹ پا نام آبانی دا کنکیٹینیٹ تے آ کنکیٹ تے فور اگزامپل دا دیٹ ای مول ما دیٹ را وقت تا ای دو زنا من شیب را کپی مکرلا دل تا لان دی ما پیس را توست تیشو که دو دا پارا دلته زه چې شی کوم زه ټیکس سره یو کوم فور اگزامپل ټیکس جوین کوم سره یې سره چې شی کوم دا سره میکس اپ کوم فور اگزامپل دلته لاندې راغلم دلته مو شی ولیکلو ما ولیکلو کانکیټ دلته موږ سره فور اگزامپل شی کانکیټ په نامه باندې فنکشن دی ا په دغه کې شتام نه بل لوور ورژن دی نه په دغه کې دا چونکه دا په زړه دا پیله فنکشن چې دی کانکیټینیټ دا زړو او اکسل کې شته په نوی کې نشته دی چې په نوی کې نشته نو دلته به فور اگزامپل اون دا چې کوم دا ټیکس مو یې دو ځنه کاپي کړی دی دا به زه تاسو ته وښوم دا به زه دو ځنه کاپي کړم دا بیرته په دا بل اکسل کې شو کړم فور اگزامپل یې دو ځنه مو دا کاپي کړلو دلته زه راغلم دلته مې څه شی وکړلو دلته زه یو نوی شیټ ته راغلم دلته مې دا پیس کړلو چې پیس مو کړلو خکلم چې ته ټولو له په یو ټیم کې سایز زیاتوي ټول به سلیکټ کې او دو ځنه به څه کې ډرېګ اینډ ډراپ کې دا به د ټولو سایز به په یو ټیم کې انکریز شي فور اگزامپل دا زه چې شی کوم دا زه جوین کوم نو جوین کېدو لپاره به دلته زه شی کوم فور اگزامپل سره زه دا چې کوم ټیکس دی دا جوین کوم جوینینګ لپاره ما سره څه شی یو نوی فورمولا د څه شی په نامه د کانکیټ په نامه دلته وکس ګوره په دغه کې راغله مخکې نه شو کاله دا پیله نمبر فورمولا وینو د کانکیټ په نامه دا کوم یو آفیس دی دا آفیس 365 دی په آفیس 365 کې و د 2016 نه چې کوم ایډوانس ورژن دی په کې دا فورمولا شته اوکې مکړه دا اوس په هغه کې څه شی و چې ما داسې ملټیپل سلیکشن په یو ټیم کې نشور کړی دا کې ګورج دا کې کیږي که نه کیږي چې انټر مکړو عامه سلاحو په کې حل شوی ملټیپل سلیکشن کې خو سپیس په دغه کې مرانغلو کلم چې تو سره ملټیپل ډیټا وي نو په ملټیپل ډیټا کې بیا دا ډېر مشکل شي چې ته به په خپله باندې په منځ کې سپیس ورکوې نو او بله خبره ده چې که دلته خیال وکړي دا مسله یې ختمه کړله دلته وکړه هغه سپیس یې څه شی کړی دی ختم کړی دی نو دا دوه قسمه خوبې خو پکې راغلې چې ما سره سلیکشن د ملټیپل ډیټا داسې د ملټیپل کالم په یو ټیم کې زه کړای شم و چې دا کوم فضول سپیس دی دا فضول سپیس دی ووتو خیر د اډوانس ورژن چې کوم یې مونږ سره دی اډوانس ورژن چې د دغې فارمولې ولاړی مونږ سره په څه نامه باندې د ټیکس جوین په نامه باندې فور اگزامپل دا ټیکس دی دو ځنه ما څه کړلو کاپي مو کړلو دلته مې لاندې پیس کړلو اوس دا زه غواړم چې زه څه شی وکړم دا سره جوین کړم فور اگزامپل د دغه جوینینګ لپاره ای ما سره یو نوی فرمولا را بدا ما ایکول ولی کل دا با می تو سره پا آفیس 365 که یا چه کن نوی لیتیست آفیس دی پخ که بی پا ازاره که بنی بارحال تازو بچیر تا کار کو پا دفتر که اخی با لیتیست آفیس وی کم از کم چه تازو تا لیا پا تلاگی چه دا فرمولا دا سترنگ تایب دیتا دا کنکیتینیت که دو یا که دو دا پار استعمالی گی نامای چشه دا با ولی که تکست نو دغه بعد به څه ولي کې جوین ټیکس جوین په نامه باندې فرمولا ګوره که دلته وکس څه لیکل کېږي کنکټینیټ ا لیست اف رینج اف ټیکس سترنګ یوزینګ ا ډیلیمیټر دلته به کې څه او په منځ کې سپیس نه راتلو دلته سپیس راوستل د پر تاسو سره په فرمولا کې دا آپشن شته پهنا آپشن سره څه راغلو چې دغه نامو چې کوم ورډ دی دوه په منځ کې ته کوم کې سم دا ډیلیمیټر شي ته یي ا دوه په منځ کې فرق راوستون کې شای ا سپیس هم کې دی شي ا انډرسکور هم کې دی شي ا ډیش هم کې دی شي فور اگزامپل دلته مو شی کړو په لمه ډې شو کړو زه دا نامه کې چې کوم ډیفرنت دی په ډېش باندې راوالم اې دا را باندې مو سره چې فور اگزامپل که خالی فیل په کې وی دی دلته مو سره د خالی فیل دی دام خالی فیل دی آی چې تین کلوډ کې ایم ټی سی لو کې تی اگنور کې ک ایم کلوډ کې نو ته به شی ولې کې دلته کا ون ولې کې ک ټرو ولې کې دوه رم سیم مطلب دی فور اگزامپل مو ون ولې کلو چې ون مو ولې کلو مطلب دا چې اگنور ک د خالی سیل دا به کې نه اٹ کې دا نه مال مت شی وکړلو کما مو وکړل اوس یې چې ټیکس نو ټیکس مو چې وکړل دا ټول ټیکس مې سره کړل اوس یو پیر مو دا ډیلیمیټر ولا غل اوس یې بیوټی ته ګوره چې شی وکړل دلته د نوو نامو په مانس کې ټول کې د سترنګ د کوم ډاټ ډیش ته ډیش په کې ایډ کړل دلته موږ سره سیکنډ ورژن یې ته وخاو موږ د فورمولې والا فور اگزامپل سیکنډ ورژن کې کوم ګورو مطلب بل طریقې سره موږ سره استعمالول شو د
دیت نمو اولی کلو دیکس جوین پا دیکس جوین که دا دیلی میتر دای مالا تشی پا بیز منو دا سپیدا دیفرینشیر که دا زی چشی دا سپیس پا که کولن مو اکلو کیبورد نمو سپیس بٹن اوالو بیا ما کولن مو اکلو مالا دا دو دوارو دبل خانو پا منز که مونو سپیس ایکلو دو دریو تکو پا منز که چه کلا روشی او سر ترل شوی وی لاغو با چشی سپارت که پا چشی بانده پا دا سپیس بانده کاماش ورو For example, که خالی سیل پا دغمانس که روشی پا سٹارٹ که روشی یا باخیر که روشی اگر اگنور که دو پا رما ون ایڈ کرلو او دل تا مچ شیع وکرلو دا تولت سٹرنگ مسلک کرلو انتر مکرلو تشیع وکرلو دا نامای ما سر اس مثال پا تور باندی دوزا نما سلک کرلو لان دی راولا ما خیره پری پا خیره پری اوز گره که خیالو که دای تول دا سٹارٹ نا شوری دکا چه سپیس پا که ما اگنور کرلو دریم نمبر ورژن دا وخام پاک که زک شیکم اگر سپیس پا که نا اخکام ملکا چه تا پا که خالی سیٹ خالی سیل پا که را غی خالی سیل ده ما سر ما اگنور کهی دیتا ما چه اولی کلو ما اولی کلو فور اگزامپل تیکس جاین تیکس جاین زمی سال پا تور بانده پا در دبل کود خب بازی تینگی خاله گوره در دبل کود بو که ما دبل کود وکده رو اوسی در غیست مقصادم نشته ده پا منز که با سپیس نوی زکر چه سپیس مونگ ده کیبورد نده چه شید پا تور بانده ایت کیگی ده سپیس پا تور بانده ایت کیگی پا کم سپیس بانده دبل کوٹ مو وکړو دا کی سپیس ته پر دغه بٹن دی کنه دا مو وله یو سپیس ایډ شولو بیا مې دبل کوټ وله کوما اوس د چې کوم کدا زی خالی سیل په کی وی اما اګنور کوا نو لپاره بس زیرو ایډ کوم دا لام دی شولو کنه فالز ولا کار مو وکړو دوه مې مو سره چې کوم یو سترنګ ته ایډ کې دل غواړي اوس مو فور ایگزامپل دا په کې ایډ کړو انټر مکړلو مو سره چې اوس سپیس په کې ایډ شولو اوس ګوره ته دلته په کې څه فرق دی په دا پیلا فرمولا او په دا فرمولا کې دلته وخت دا سٹارټ نه شروع دی دلته شی کړه سپیس په کې ور کړه دا نامې په منځ کې ډبل سپیس ور کړه هلن کې یو سپیس پکورو دغه په سر کې سپیس ور کړه په اخر کې ور کړه دا سه دغه په اخر کې سپیس ور کړه هو په اخر کې سپیس ته څه ځکه نه کوي کله په سیده بل سترنګ ولا غالو په منځ کې ډبل سپیس ورته ملو شوی ځکه چې موږ په کې دا اګنور نه کړلو اوس دغه د څلورم ورژن او هم چې مثال په تور باندې موږ سره بل کوم کې سم ورژن کېدای شي دا سه کېدای شي تاسو ته مو ویل خو دلته مې په اپلای نه کړل په ډبل کوټ دلته زه وښایم فار ایگزامپل دلته ما ټیکس جوین ټیکس دلته ما څه ولیکلو ما ولیکلو ټیکس جوین ټیکس جوین نه بعد ما ډبل کوټ وکړم خو سپیس مې پکې ویر نه کړل اوس یې افیکټ ته ګورو چې څه ډیفرنټ پکې دی دلته ما سره فری سپیس پکې نه وي دلته ما څه وکړلو زیرو م کړلو اوکې م کړلو دلته ما دا سلیکټ کړلو اوس ورته ګورو چې تاسو سره آیا ریزلټ دا نور کوم قسم دی اسې روتي کې څه کې په دا ډبل کوټ خو ما لګالې چې په ډبل کوټ باندې څه وکړلو ما سره په کې سپیس سیټ نکړلو بل خبره ده چې ګوره دلته یو شی وکړلو سپیس یې نو ایډ کړی ما سره په کې سپیس په یو کې مې ایډ نشولو حالانکه دبل کوټ خو ما غلې و اکثر خلک چې کله ټروي کوي نو بیا وایي چې ری خو چې په کې کړو ولا کې سپیس راتلو مونږ ولا کې نه راتلو اصل کې دا دبل کوټ چې د کیبورډ نه د شیفټ سره انټر پسې چې کوم بټن دی ادا نه لګیږي یو پیر ولګانو بیا به د کیبورډ د سپیس بټن ووهي بیا به یې ولګوي که ډایرکت دوه پیرې وکړو هغه به تا سره نه اپلای کیږي نو دی مونږ سره د جوین مختلف ورژنو کلیر شو دلته دا خیدان آبادی مونږ سره فار ایگزامپل آرډرینګ ډیټا نارملی بای ډیفالټ کله چې ته یو الفابیټیکل ډیټا انټر کړې دلته مو اسانتیا لپاره څه شی لیکلی سمپل یا مثال دلته دا چې کوم دا نه په زه خو زه کېرته نه وایه وکړم فار ایگزامپل دلته زه راغلم ما ولیکلو کیپیټل مې کړو بی مو ولیکلو بیا مو ولیکلو ډی بیا مو فار ایگزامپل څه شی کړلو ایم کړلو بیا مو سی کړلو بیا مو فار ایگزامپل ای کړلو بیا مو جی کړلو بیا مو ایف کړلو دا اوس الفابیټیکل آرډر کې نه دی کنه ګډوډ دی کلم چې تو غواړې اوس دا کمپلیټ میسیج هم کې دی شي دا مې صرف هغه سپاٹ کریکټر ته راوښتل فار ایگزامپل یو نام او پیلا نام کې بی دی باسیت دی دا ډی دی داود دی ای افریدی دی سی دا سی مختلف قسم نیمز دی یا الفابیټیک ډیټا او چې دا ورډ نه سٹور دی ا دغه چې کله ته په اسینډینګ یا په ډیسینډینګ آرډر کې راولې دا به سلیکټ کې ادونه بعد بچی ته راشي ډیټا لبروشي په ډیټا کې دلته موږ سره یو ټیپ دی سوټ په دوه باندې م کلیک وکړلو نو دا به مو سره چې کی دا به اوس ګوره په الفابیټیک آرډر کې به مو سره سوټ کی اوکې م کړلو پیلې چې راوستو ا بی سی ډی ای اف دا سې درما کدا مثال په تور باندې تو غوړې چې تاسو سره داسې قسمه ډیټا یې نورمالي دا کیږي دا سوره په دغه کې ته یو ټریکی ډیټا و هم چې مثال په تور باندې دلته مو سره چې وی فور ایگزامپل دلته بی ډی ای سی فور ایگزامپل ای G, F, دا اوس مو سره چې هوریزنټل ډیټا دا ادل فور ایگزامپل که زه وګورم چې په اډر کې راولم ادل لپاره بس طریقه کوم ډیټا مسله کړله ډیټا ټیبل بروشي په ډیټا ټیب کې بسوټ لروشي
په سورت کې دلته کا وکسي دلته چې تدا څه شي نه لیکل چې دا هوریزنټلی ډیټا کا سورت کان دا هورټی کلی وا ادن پر دا آپشن چې کوم دلته ورکړ شوې دا آپشن باندې بکلیک وکي ګوره دلته بای ډیفالت شي ټاپ ټو باټم دلته مو چې کړه لیفت ټو رائټ مګر دا هوریزنټلی شو تم اوکی کړه اوکی نه بعد بز شي کوم دا سیل بز سلیکټ کوم دلته بز راوشم فور ایگزامپل دا مو سره کوم نمبر رو دی 7 نمبر رو دی کنه 7 نمبر رو بز سلیکټ کوم اوکی به کوم اوکی مکړه پهلا ای شو بیا بی شو بیا سی شو بیا ڈی شو بیا ای شو دوه قسمه ډیټا دی یا هوریزنټلی یا ورټیکلی ورټیکلی بای ډیفالت په خپل پکې کیږي هوریزنټلی په دا طریقه باندې موږ کلیئر شو نه خیدا نه بعد موږ سره فور ایگزامپل یو فایل دی دا مثال دی ایکسل فایل دی کله چې زه وګورم چې دا سیو کوم ګوره دلته زه فایل نه راغلم دلته زه سیو نه راوښم نو په دا سیو کې یا مثال دا مو اولریډی سیو کړی او زه بیرته په سیو ایز باندې وښم زه سیو ایز نه راغلم فور ایگزامپل په دغه سیستم کې دلته ګوره چې کله په سیو باندې زه کلیک کوم نو دا مو سره ډیفالت فارمیټ چې شی دی ایکسل سیستم ایکسل فایل دی کنه ما دا په بازی ټیم کې دا فایل په پی ڈی ایف کې پکوار دی زه به چیک کوم دلته به راوشي دلته به چک کې پکې ګوره ما سره به پکې شی دی پی ڈی ایف دا ما سره وګوره پی ڈی ایف په نامه باندې فایل پکې راغی اوکی مکړلو دا به ما سره په چیشي کې په پی ڈی ایف کې به سیو کیږي اوکی مکړلو دا به ما سره په ډیسکټاپ باندې په چیشي باندې دا ګوره نه ډایرکټ کولاوم شولو دا فایل ما سره په چیشي کې سیو شولو په پی ڈی ایف کې سیو شو نو نورمالی په پی ڈی خلک د لپاره ایکسټرا نور سافټویر استعمالوي ای 2010 نه بره چې کوم آفیس ته په اخ کې دا فیسیلیټی شته کته یو ایکسل فایل وګوري چې د پی ڈی ایف سیو کې نه دا طریقې سره سیو کیږي خیدا مې نو فور ایگزامپل ک دلته زراشم امو سره فور ایگزامپل دلته مو سره چې شه مو سره رول نمبر دی مثال په تور باندې یا تو سره هر قسم ډیټا دا فور ایگزامپل رول نمبر شول دلته مو سره چې فور ایگزامپل دلته مو سره اٹینډنس یو کلاس ته اگر اٹینډنس ته مثال په تور باندې اوس یو الګ استاد دی فور ایگزامپل پارټین کې کوم سره پریزنس دی دا په سافټ فارم کې دی اخلي ګوره مثال په تور باندې دلته مو سره 101 دلته مو سره رول نمبر 8 کړل دا دوه مې 8 کړل بدا سیکوینس په خپل باندې سی دا فور ایگزامپل مو سره دمره کسون دی اوس دلته مو چې کوم پریزنس دی مثال په تور 101 دا چې دا پریزنت دی 102 چې کوم دی دا نشته دی دام پریزنت دی دام پریزنت دی دام نشته پریزنت پریزنت دا نشته اوس که دغه کې وکسي د چې شي په بیس باندې د څه فیلډ په بیس باندې د ډیټا د فارمیټینګ کول غواړم بل دا چې اتوماتیک چې کوم اف سینټ ویجه دلته اتوماتیک خته اف سینټ ورشي اې دغه لپاره به موږ شی کو دا ډیټا مسلې کړل اول دا چې دغه نظر صرف د ویزیبیلیټی لپاره به تاسو کوم دا بارډر به تاسو کوم چې دا کلیئر کوري بارډر به تاسو وړو چې کوم هیډینګ دی دا هیډینګ لا بزت هایلایټینګ کلر ویر کوم دا ضروری نه دا غف ټریک سره درته تعلق نشته خو بهرحال چې ډیټا لګه خخ کوري دا مسلې کړل ای سلیکټ نه بعد به شو کوم زبر په کیبورډ باندې F5 بٹن وو F5 بٹن مو وو مو سره د شو شو دا گو ټو ټیپ کو ناو شولو دا موږ سره یو ډایلاګ باکس ته دا ډایلاګ باکس کو ناو شولو ای دغه نه بعد به شو کوم F سپیشل بو وو غم په دغه سپیشل کې زت شیک رول غواړم زه په دغه کې سلیکشن دا اوس مو سره ډیټا لگا را کړم می سول په تور باندې 1500 شپیک سو ریکارډ وی نو کې ډیر ګران کار دی لکه زه مینولی په دغه کې سلیکشن کړای شم خو مینولی نه کوم زی په فارمولا باندې کوم دلته مو چی باندې کړی ګرو په بلینګ باندې مې کلیک وکړلو دلته مو اوکې کړو اوس په مو ټول سلیکشن کړی هی مو سره به صرف هغه سلیکشن پاتې شي چې کوم خالی دی اوکې مکړلو مو سره کوم سلیکشن پاتې شوړو چې کوم خالی دی دلته به زراو شم دغه به شی ورکم دغه به څه کلر ورکم فور ایگزامپل دا مو شی کړو دا مو سور کړلو یو پراپرټی پی اپلای شولا دویمه خبره ده چې فور ایگزامپل کلم چې مو سره داسې خالی وي نو شی وکا دلته به زه شی وکم مو سره الریډي دا شی الریډي سلیکټډ دی زه به ای وغم او چې شی سره په کنټرول انټر سره کنټرول انټر سره مو سره شی چې څومره فیلډ دی ټول فیلډ مو سره سلیکټ شو ای تاسو یې سانتیا پر وګورئ دلته مو لیکلین دی دا ټیبل مو جوړ کړلو اول مې سلیکټ کړلو بیا مې 5 وولو بیا مې سپیشل سپیشل کې مې بلینک سلیکټ کړلو بیا مې فارمیټ د هوم ټیم نه د فارمیټینګ وکړلو کلر مو نه وکړلو کلر نه لوم چې وکړلو یو کې مې ای ولي کلا سلیکټ یې تب چې تکلیک نه کیږي کلیک ته وګوره بده سلیکټ کیږي او کنټرول انټر او کنټرول انټر چې کوم کوم ځای کې خالی دي نو هغه مو سره شیر او هغه مو سره اتوماتیک نه صرف فارمیټینګ نو شو بلکې فلم شو اے نه نو دا مو سره یو ټریک ته خیدر نه بعد فور ایگزامپل که زه وکسم خدا خو وکړلو
For example, tasi kisma data vi. Normally, e dhe dhe para mung qe ku delta selection uku, ya misal pa turban e dasi selection uku, ya kalam qe data dira vi, dhe data dhe delete ke do dhe para. Asona tarike e të dao kam bagher dhe keyboard dhe delete button dhe press ke do na, këtë data uku ari qe data të delete ke. For example, da data da, mote e zarurat nashta, da ma select kre da, da karnan na bi ona si wapas pe bozi. Wapas ma bot da data e mo sara delete shura. For example, da data da, zor sara da heading am khatmam, da ma uni wala, wapas ma bot la, data lara khatma shura. Pa da tarike man zid shek lai shi. Data data agar sara, akhi misal da sirp yu field ke na, pa da tolo kolamo ke da, da kernel ne ona sa wapas pos e boza, che kuma peri delete ke ga, peri batumete ke to sara ba data delete shi. No pa da tarike man zimung multiple, o pa tizi tarike sara khpala data shek lai shu, da delete ka lai shu. خیدن آباد فور ایزامپل که زو کسم ایمون سرا مثال پا طور بانده داسی چه ریکارد دبت شیع وکم اول خدا چه کتا ملتیپل کالم دیلیت که دلو واره یا ملتیپل رو دیلیت که دلو واره نوا بط سرنگی دیلیت که گی دا دوار ازا پیوٹین که دیلیت کام سلیکت مکرلو دلتا بزد شیع وکم رایت کلیک مو وکرلو دلتا ایمو سرا دیلیت والا آفشن ده پا دیلیت مانده مکلیک وکر شیع وشو دا دیلیت شوالو For example, gura delta z click wakam, doza ki z shakam, and z 2 agam, e mosara single yo record enter shwalo. Z warum che e mosara d record enter shi. For example, z delta 3 record warum che enter shi. Dray me selectional, deshe bo wakam, selection na baad ba right click po wakam, and z la ba rakshan, do gona pos pa dray nevi row ba yed shi. Enter makdalo, cheshe o shu dray row gona enter shwale. Da katra row wale che tete shi o ke, pa yo click man enter ke. For example, delta z shakam, زوارم چه موسر یو رو انتر شی رو می انتر کرلو فور ایزامپل بل وارم بل انتر کرلو دا مسئله وکر زکر چه موسر رو کامو اس ما میسول پا طور پاند دا دری سلیک کرل زوارم چه موسر دری کالم پیوزه منده پا کلیک سر انتر شی دا مسئله کرل انزرد منده ما کلیک وکرلو چشه وکر دری موسر پا که ایت شور نو پا دا داری که سر منگو پا سپیچ سر ملتیپل رو و ملتیپل کالم نصرف ایت کالشو ادھر میں علاوہ فور ایزامپل بدو دری فرمولی دے تو خام بس لگے لانڈی لانڈیز شے پہ کشتانا فور ایزامپل وقت تک تو خیال وکو مونگ دے ٹیکس جوائن مینگ دے پارا چھے وکڑلو کنکیٹینیشن کنکیٹ او ٹیکس جوائن فرمولی یوز کردہ ادھر دے پارا آسان مونگ چھے اینڈ آپریٹر ہم استعمال آلے شو فور ایزامپل دلتا موش شے ولی کلا دلتا مولی کلا احمد دلتا موش شے ولی کلا فور ایزامپل شہزاد دلتا زوز غورم فور ایزامپل داد غورم موش شے وکڑل دامہ ڈیلیٹ کلل داما چه کرده داما مارش کرده ده موسر چه ده ده موسر فول نیم ده فور ایزامپل ده فول نیم آغا فیلد ده چه بکن که موسر فول نیم راستی دا بسر چه کم داما سر فور ایزامپل ده دوارا ما سلیک کرد خاگورا دخ کی مو سر فور ایزامپل دا سلیک کم دلتا راشم داما مارش کرد که دامو فور ایزامپل روز دا دواو نیول و داما چه کل مارش مکرد نو دابا زه غواړم چې ما سره سیر داسې داسې مرچ شي خو که زه ډایرکت په مرچ باندې کلیک کړم ما سره یې ټول مرچ کړل داسې ما نه غوښتل کلم چې ته غواړې چې تاسو سره دا ملټیپل فیلډ داسې مرچ شي دا ما سلی کړل دلته زه راغلم دلته موږ سره چې فور ایگزامپل دا مر دا به زه بند کړم دلته به زه راشم څه شي لا مرچ اکراس لا دلته موږ سره آپشن دی مرچ اکراس په مرچ اکراس مو چې کلیک وکړو څه وکړلو دا ځان لا روښ شوه دا ځان لا شوه مطلب کالم یې سره یو کړل خو روغان یې سره یو نه کړلی نو بعضې ټیم کې تاسو ته به داسې ریکوایرډ وي په دا طریقه یې تکړای شئ دلته اوس وکړه دا ملټیپل هغې ما کنیکټ کړل ځوان سره فور ایزامپل دلته ما کلیک وکړلو دلته ما ایکول ولیکلو دلته ما په دغه باندې کلیک وکړلو اینډ مو ولیکلو بیا مې څه وکړو کلیک مو انټر مو کړلو نو چې څرنګه ټیکس یې ما سره دوه فنکشن کنکیټینیټ او کنکیټ کور کیا خو دا هم داسې کړای شي په دا طریقې سره اوس د دلته په منځ کې سره راوې ځکه چې دلته مو سنټر جسټیفای کړی که لفټ جسټیفای مکړو په در شکل کې براسي فور ایزامپل دلته زه راغلم د دغو دواړو سټرنګ په منځ کې زه څه شی راولم فری امتي سټرنګ راولم یا فری سپیس راولم دا مې کړل سپارېټ کاني سره زه به بیا اینډ آپریټر وم اینډر مکړلو څه وشو ما سره اوما کور څه وکړلو مطلب دا چې موږ په اینډ باندې څه کړی شو خپل ملټیپل سټرنګ سره یو کالی شو په ایکسل کې حیدان آباد فور ایزامپل که دلته زه راشم کلم چې تاسو سره فور ایگزامپل داسې قسمه ډیټا وي او دا ډیټا ته غواړې چې تاسو سره څه شی راشي دغکې د رو نه کالم جوړ شي کالم نه رو جوړ شي که مثال زه دا کاپي کړم او دلته یې پیسټ کړم ګوره پیسټ مې کړل همداسې کاپي شول داسې ما نه کاپي کړل دا مې کټ کړلو زه یې غواړم چې دا کوم دا رول نمبر دی رول نمبر دلته راشي پسې نیم راشي پسې ما سره مارکس راشي دغه لپاره به زه څه کوم دا مسلې کړی دی دلته به زه پیسټ لراشم
په پیسټ کې به دا پیسټ سپیشل راشم په دا پیسټ سپیشل کې دلته یو آپشن دی ټرانسپوز په دغه باندې به کلیک وکړم اوکې به یې کړم چې اوکې مې کړلو نو څه شی ما سره دا رو که نه ایرونه څه شی جوړ شو کالم جوړ شو د کالم نه رو جوړ شول نو په دا طریقه باندې موږ خپله ډیټا څه شی که هوریزنټلی وي اوتې ورټیکل کې یا ورټیکلي اوتې روکې نو په دا طریقه باندې کې نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا وکړو.